در عمران خان دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو قدرمندو کتونکو زیم ستا سکور با سلمان یوسف زیتا سکور سوات ٹی وی قدرمندو کتونکو دا وخت مونږه په یونین کونسل رنگ مالکی موجود یو کم چې د ډاخانی روډ نه کم کچر روډ راختلو د موجوده حکومت چې کم دی هغه پاغه باندې روډا چولی و مونږ په خپل هم او نور ملګرو هم پاغه باندې ډیر نیگیټیو رپورټونه جوړ کړو نن هغه کارتا عملی جامه واغوستول شو او د ډیډک چرمن ایم پی فضل حکیم په قیادت کې پاغه باندې ترکول خواره شو زم سره دا وخت د منګوري سیټ چې کوم صدر دی او نور کابینه زم سره موجود دی د یونین کونسل ملکابات صدر فضل رحمان هم موږ سره موجود دی دا غوی سره بدی روډ په حوالې سره خبرې کوو چې په دې روډ باندې ترکول واچولې شو آیا دوی د دینه مطمئن دي یا نه دي مطمئن او حقیقي تبدیلی راغله کنه هغه ټیم تللی دی چیرې مخکې چې کوم خلکو کارونه کړی دي شیراشه بابا ته زلوډ وکړه دادا ته زلوډ وکړه هغې نه پس په کار شروع کیږي نیمې پیسې زما چې 30% به د هغو جیب ته تللی 50% به د هغو جیب ته تللی 50% به په روډ لګېدې په لاره به لګېدې هغه شی ختم شوی دی هغه سیستم ختم شو چې یاره راشه مونږ پکې والو په جیب کې کېدو بل والي په جیب کې کېدي د دې نه بس جوړېږي نن دا کم کار چې کېږي تاسو ته لکه انجینیر صاحب لس کالو پورې زه ذمہوار یم ان شاء الله لس کوزم د شلو کالو پورې به دانه خرابېږي چې داسې کار په دې باندې وشو په دې پسې هغه بل روډ دی د ملک آباد هغه کوم چې بره سر ته ختلی اخر ده دغه نه چې کم کیږي ټینکې دغه روډ دا پاتې دی دا به هم کېږي په دې پسې به انشاءالله په هغې باندې مونږ کار زر تزر شروع شي عملي کار به کېږي یقین دیانی معنی عملی کار به کېږي بالکل ما خو تاسو ته اول خبره وکړه چې مخکې به جمون ته کمیشن تللی کمیشن لاړې ختم شي کمیشن نه ځي جمون ته کارونه کېږي په روډ باندې لګي په لاره کوڅه باندې لګي په پیپ باندې لګي په ټیوبویل باندې او پیسې ټولې د عوامو پیسې د په عوامو باندې لګي زما په خیال د 30 سال نه دا روډ پروت و جوړ شوی نه و تاسو لیدلی چې دا دې مثال د خوړو دا پیسې میسې به په دې نورو حکومتونو کوم وي خو به زیاتې پټې دي یا به د سوت نه ترقي نور کوله دا به تللی بس ځای ته که خیال دې کړی تاسو به خبر یئ زمونږ ناجي بابا دا روډ شو دا ډیر مخکې د این پی په دې وخت کې د دې منظوري شوی وه خو دا امیر حیدر وتی چې و وزیر اعلی شو هغه پیسې هغې وړو دا بای پاس چې کمینې نه مردان نه بار چې دی نو هغه پی هغه روډ وکړو نو دا دی چې اوس زمونږ ایم پی ایس ایف چې دی تکړه سړی دی ډیر روپۍ هغه راوستې او تاسو ته ښکاره خبره تاسو وینئ دا روډونه کوو مونږ ډیر نورو ټیوب ویلې دا ستا د مخې دي چې ډیر ښه کارونه الله پاک زمونږ د لاسه وکړو او دا چې دي دا زمونږ په چا څه احسان نشتی نه د ایم پی ایس ایف په چا احسان دی نه زمونږ په چا احسان دی دا د دې قوم پیسې دي او دا به مخکې جګونو تللی اوس په دې قوم لګي او دا یونکونس ملک آباد صدر او دا کم چې د سیټي صدر د محمد اقبال کاکاجي هغه هم ولسته نور هم یقین دیانی ورکړه چې زمونږ د منګوري په سیټي په پی کې اس کې چې کم کچر روډونه دي هغه ته به مونږ عملی جامه اچو او مونږ باغ روډونه په دبل پروګرام پورې خپل قربا سلمان یوسف زیلا اجازه ورکړي د لوی الله پامان.